تدغر رياسات شننا بباين تاريخ توندي چه كما نير بطالي بساطة توندي اقنیم احتجاج مرو كما جنوزام اقنیو غيبانا دیگر تازه نشتا افتار روکو بپا افایان سے چه كما سیکشن افتائی لگا ہو لیوی كما تافات یہ لگا ہو لیوی آغا آتا فاتی چا پتو سے پوندے لگا ہو لیوی ہاں ایل پندے ہوئے تھے ساجش تاوات لگا ہو لی حالانکہ ایک ساجش پوش بولا ایل حق پوش تاو دیکھتے لے تبقی بولا اخبال عوام دے بولا دلون دے حل کی دے بولا او پتا غور ایل پندے پتا غبانی شے دا جدور تنظیمین آوی چھے آٹی کلیر بھی دشتگر تنظیمین آٹی کلیر بھی ایل اخبال پولیٹیکل سیاسی ایکٹیویٹی ہوگا ایک خلاف تیار مشتا شیم شیم شرم کرو امیر چیدار یسن تو پختلا تسلیم آئی چیدار یسن تو پختلا تسلیم آئی چیدار یسن تو پرامن احتجاج ہوئی چیدار تو سے روڈ بند آئی ہے نو تو سے کولا ہوئی ہے نو چاہتا نقصان ورک آئی ہے ایک باوجود مو خلاف تیار وجہ سنو دسارا نیرا دیسلحات خنجیش نشتا وقت مغلانا پشتین مشروعانا و دا پشتین میں دا ہون ریاست نسی پتا شو نیجے انکلاب گئی وٹے انکلاب نمازی را تلال یار نشتا مغرین ہمیشہ ہوئی کی مرد چاہ خلاف لی حاکم اچھا تو اچھا روکا اسے کم حال چو ورغلہ اشوارا دیکھ اس نیاست دیکھ اداری پواجہ بندے امید نے رائے پرا رکھتی اکتر یہ دو ایک تان مل گئی چلوشا ای پشتانی سے رہو درہ پشتینی ہے کتنے میں تو ویر میں ای تو زائی میں ای تنے رہندان میں ایک طرح خاتو ہو رہا امن جنبی تعلیم روزگار اور پخپلے واسائلے بندے پخپلے اختیار کچھرتا جرمی داگا داریری اور پکولے نا آٹھ غادار اور پکولے آٹھ مجرم گئی مردان یہی چیروں کا جمدین آئے ہوتا تو اسے کنے سبتے جوڑی دیئے کہ سبتے لوں کے زیادہ زندگی تے رہا ہوں وہ چھے کیم ہے ادارے بھی پورا تو سبتے جوڑی کیے تھی ایک ادارے تا ہویا کہ پخبلہ سبتہ رہا ہوں پخبلہ چار کہی مشکروبار کہولا شی مشتجرات کہولا شی مشتعلیم حاصل آولا شی مشتنزنان جوڑے دلا شی مکاروں کا مکانروں کا رہے تو پمال بولے تو پاکی بولے گا اٹی پک ہوئے دے درے کا یہ جو قتل عام ہے یہ جو قتل عام ہے وردی کے یہ کام ہے وردی کا یہ کام ہے اس کے پیچھے وردی ہے دہشتگرد پشتن ہو دے تقسیم ہو دے کہ وہ لائن دارتا ہو چھو بے دیگن ابان خاندان دارتا ہو بے دے جالا ہو لگو چل با دادا قریب کچھ دا کیوں دا تو سنگا پتے دی دگی تو حرام دین بیت کا دا ہوئے حق ناری دگی تو ہوئے امیر کا دگی نا پتا رہے دے میر داوی کہ کا پتا بار ایک طرف تا پشتو نا دی آگا دے مورو آگا تاغیر دی پہچانا تاغیر دی کہ دے شیچے امونا تاغیر دی اموریا سب تے پالیسی نے تاغیر دی زداؤ دنشی دا پالیسی پادا لگا نرے حق پاکا دا پالیسی دا قتلیان پان کا دا بیدے پان کا ماں کو آنے را دا سے اللہ ہر شاہ دا مطال کے لئے امار پہائی دا پاکو آشد دا مطال کے لئے پانچو پائی ہوں امرے لئے پاشتین امرے لئے پروفیسر لان امرے لئے بلکہ کون امرے لئے ویلے کہ دا پالیسی سے دانستا اور امیر نیرا دا دباؤ ویلے کہ دے سینس دا فرمولا دو
سیدس پنگ سیمرا تباو کاوے دیمرا تای پتی جسا کا پہ پوست چی گیلی ملیا دیمرا تباو کری ایرمی دیمرا چی گی پیتائی نیوشی تباو کاوے دکشی توشی کا واس کے لیے چی پی ڈی ایم ملکی میں چیرے تی پہ خبران دو چیرے تی پارو دے کی آبر اینا دو کریے چیرے تی خود کل چکٹ خبر اینا دو کریے دیامن خبر اینا دی رمدین خبر اینا دو ہمیشہ مشتا پالیسی دو مشتا تا نقصان نو دیر کئی چیرے ما نقصان نو دیر آسا ہولا اوئے دک سینا چیزو پورا من احتجاج کا دیکھ رہا تو میڈا رہے تا چیرے کو دا خیال بھی چیتو سر تا جواز آنے چیتو سر تا جواز آنے چیتو مو پسے پتاک رو پستو دو مو پسے کون رو پستو دو مو پسے لوان رو پستو دانی نے دا تیرا اس پینے جانڈے دا تیرا جانڈا رو جب پیس کم دو چیتو دا سنے جانڈا رو ہو کانی دے تیرے جانڈے سر آوے دے سپینے جانڈے سر آوے تیرا جانڈا آوے او دا سے نہیں چہ دا یودا سے روح اختیار کی چہ دا دے میر دا لوگا دے میر منصور جوڑ دو سی چہ دا تیرا سپینہ جنڈے ہیں مو منصور دا او پتو منصور بن دے زی تو نا گوشوالا ہوں گے تو مو گوشا کا نا تو سی تعدا نمات پرو ویلے چہ تاری حسد خریف تو تب کے جوڑ کرا دا چہرہ جنگل نو دا پسے مرشوا چہرہ جاگردار نو دا پسے مرشوا چہرہ سرمیدار نو دا پسے مرشوا کدونے پٹوارا شو یہ دو بے غریب کرائے دے ہوگئی نہ چلا دا او کدے گا نہ رو گلا دا بے غریب مہاجر رو گلا دا نہ رو گلا دے گا نہ آجر غات ہندو نہ رو گلا غریب ہم ہندو ان رو گلی دی او دے ہوگئی نہ چھتلی دی غریب ہم ہندو ان تلی دی او غریب ہم مسلمان دے گا نہ رو گلی دی مرداری چھتا جگہ چھو یا تبکہ دی دو اتنے تبکے پمیوں سے دو یوانا تبکہ دو کہ حکمران تبکہ دو کوئی وانا تبکہ دو چھتا مرتو سے ابل اس میں یہ رپورٹ کی تو کہ پیغ رپورٹ سے دیکھی کہ دے دو مول 72 لاکھ ایکڑ جگہ پیرے سارے کا سونے نہیں ملیے دو اور میں اس کو سے دو دنی شہر کہ ارد نمی میں کہ اٹھان نمی میں چاپ نمی میں کہ سپور نمی تیرا کی وہ کہتے ہیں پتاریخ سے لوٹ سے کہ دانن میں اس کو سے بندی حکمران جو سے دیتے باقاعدہ بھوت بول دی او کا اگر بغیر دے بھوت بول دی دگر ہمیشہ کہ انگریز بھوت یہ سمپا کرا دا پرینے جگارہ بھی نہ پرینے جگارہ اخبر حق بھی نہ پرینے بھیلے کہ کون ایک ٹیم ریلی کہ کل ادھا یہ اخبر حق پرینے وہ چھے توزے سے یوں سرا آزم دائی بھی او خپل حق غوري دا کوم نه نام بل چې په تاسو یو ځای پتا کوم وی لوري دې حق بیا وی نو پرې دې ته وی اوس چې مرا کا بین نه یو په امیر و اور نه په ها من غره وړي مړې دي وی او په چې دغه څه دا مړ شو دا په دې پټ دا مړ شو صحیح څه دا کو یو ځای باندې کړی ګرونه تو پاہر سے بیاد دھتا ہوئی چارمان لونی کا شہادات بیر کر چیر رس ایک دا سے نوی چی باس مونی لوڑ ارمان لونی لوڑ وہ تا تحریک ختم شو بلکہ تین آباد سب تا ہوئی ہوں ایک ان آباد میں دامل گرہ تا ہوتا ایک ان آباد میں دامل گرہ تا ہوتا میں اس نے پریت بھی ڈالی آج میں اس جن قائم میں اخبر حاق ہو رہی ہے انقلاب آئے گا انقلاب آئے گا انقلاب آئے گا یو افغان اس کے پیچھے وردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے وردی کا یہ کام ہے پرینے تو پانچار سے ہنی بھی لوگی یونیورسٹی جوڑے ہوئے موٹر ویز جوڑے ہوئے وہ سنگا تھا یائی رو روڑتا داغان دارتا جوڑا سیمرا پتہ پلیس تھی داخل نرمیر میں اپنے حق لیار میں چھے رانے پر دی
تر آخر وقت سے امی کا خپل حق گھوڑی قتال ریاست میں مڑائی قدامے گوڑائی قدا بمبار بندے کائے کا بتا پن پڑون پڑون میں مڑائی کسی آر بندے کائے کمیتی حق لیار نہ پریدی مجھ بے پوزی سر آئی تو سے بے امیش سر آوستا کہ امیش بھی نہیں جلیتا تو سے گر ہو گئی ہے کہ تو سے دین تو سے پچون دے ہو گئی ہے دب مائیدون تا خدا مائیدون بے کٹی ہے آخری صفحہ تاوے تو سے گی دیرہ مائیدون پدا وڑا خبر مشنا ٹول جہان خفد پدا وڑا خبر استوران لکزاد قبرنا دا چا کرونا دا استوران لکزاد قبرنا دا چا مدفن ہم تاج محل لگی مدفن نہ لگی تخلو کلام تو درد کوی تو درد تو خو درد مند نہ لگی پدر آباد بسم اللہ الرحمن الرحیم پٹول نمک کے دل کی طرف چکیم دی پچھئے زلائی کمیٹی دے او بیا دے مسرہ پا پینڈال کے دے دخکون ننگیالی مشروب او ننگیالی جوانون ٹول دا دے تسے غریت دا دے تسے ننگ دا دے تسے پشتنوالی دا پا دو سر علیہ السلام روچ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملگری ہے بخنیاز کمرے ڈیرے پہ ڈیٹیل خبر کرتا وکڑ لے ڈیرے پہ تفصیلی کرتا وکڑ لے امل گری ہے نلیوا خبر ہے وہ تکمل کے دا پشتون تشکارا شوا کہ کچھر تا ظلم شی اور چھر تا ہی نہ تیا جی یا دا وہ تا پشتون تا ہی خورا بند دیا جی مل گری ہے دا پشتون گورا نے غرزان دا دا دخ ظلم دا دخ جبر دا دخ خلاف پر وطلع دائی ملگریے تس پتا تو سورو زر مخ کے دمیر یو پرپیسر ہو ارمان لنے تسو پتا سوشل میڈیا بندل دلائی چہ دا دا دغ دا ریاست دی جابر اتارا پا شہید کا یہ پا مختلف شہید ہے کہ دا دا خلاف دا پشتن جھورن غرزن احتجاجی نہ ہوئے استن ملگریے یو طرف نہ خدای ظلم کرے ہوئے اپل طرف تا مظلوم ہو دا مظلوم سر تا ظلم کرے ہو احتجاجی نے میش پل پر خنن پر ویسا پر میش دا آئین دا سیر و لند خبر ور سرکی چا دخت تا لند ونی ونشی پا دخت دا ایف آئی آر کاشتی امل گریے نن ہا ایف آئی آر کو تا بندے کاشتی نای مرزن پا ملگری بندے 250 ایف آئی آر کاشتی شیم شیم نو ملگری ادھر نہ واسی خوش ولا خبر جی دل تا چوک جابر دائی چوک آئین مو دائی ملگری تشتا شب پتا دو جی پتا غاخون را بندے پا پشتانی سارا پا مختلف شکلی را بندے ظلم وکا آغا واقع دی مجبیر نلائی جی دائی دی دشت کردائی پا نمو پتا غاخون را بندے اپریشن وکا پا نار پا سار تو جنی خیل تو چونکی انہوں نے دور کرایا وچی میج دشت کر ختم کروی دخ بھائی اس کو روان تا نقصان دا یعنی ملک میں نقصان دا ہے ملک پہ خطرہ کے دائیں گے دگلہ ملگری ہے اگا اپریشن ہم اس کو سوال دو چی پاکی چورا دشت کرد مشول اور چورا تا محسین خلق شاید شو پاکی کی نشتس کر ران شو امیش دس وجوہی رنگا کرلا دیمیش دس مدرسا یا رنگا کرلا دیمیش دس پوزی اوران کو دیمیش دس اسپاکتانی وکی کو دیمیش گیا ہو چی خیر دائی مل تا خطرہ دو مل تا خطرہ ہو دا لکو سار میش قربانی ورکوی تو نن لگو قربانی میش تا دیا ہو پتا ہو دا کدرا چاچوک دیشت گرد ہوئی آپ پاکنچینہ دیگی پاکنچینہ کی دیگا ندی چانیش تیس پر سارے یہ بیزا تکلے امیش تیس پر سارے جتا ہی پر سارے سب سے پکی خیلے پاکن پینا کی پاکتی انان دا شدگر در تاگر زی اے چانی خیلے اپریشن شپ 2006 پر 2007 کی شریع کرے جائے تر من رزی پر آہر تا آمن نشتہ دائی ویلے نشتہ دائی کہ
کارونه به رنگ کول په زورونه به رنگ کول کارو په هر مې ختم کو خو امه نشته ده ویلې نشته ده ته چې ما کاه ده چې تا ته شت پر یا تا بو یا تا بو دا به تو خلک ته په ورته خلک دا به تو خلک ملګری یو څورې زمخه تاسو په تا وی د میاش مخه د میش دلته یو ګور دنا د مسمرو پرځه او لیکچارارو مجید رحمان شهید هغه د غیر ریاست خلک دل د شهید کو اته مش بل نوم نشي ورته ولا او چون کې نه نړیږي پر یا دغه اپیل دی دیګه نا دوی ته هغه ته شبګر نورونی ول وی نورونی ول دغه نه مالی میږي چې په دای خلک دی کوم چون کې اسکر د مسر مخ مخ نور دی ته ته زما یار خلک یې چې ته په کې یو پرځدا په دې چې د کوم کپلین دی د می سره د کته خپل ولې کا می جوړ شي شیم او ته دا او می سره ولټینګر کوي ته ته می سره چارج ورکوي خو دا سره طرفه د ته څه ځای ولا وی شي چې دا خو یو شي رحمان شهید چې هوندا په نیو شهید کې دوه هم دا پټی هم نه پرځد دا په پښتنه او زګان شته نه پرځد ملګریان ډیر خبرې دي ډیر څه مودې نه برداشت کړل خو ما هیڅ نشته امیش هغه ورو خبره وکړه چې پوسی بارډر بند کړل دې نه بند کړی دي امیش د پښتانه په مان کې یو ډول دراولای خو امیش ورته ای چې کاتې ته دې امیش د څه سره رښتا دو هغه یې رښتا دو په یې امیش سره تړلې چې آئین فقط نه رته پیمان چې په ډېر څه مې مشته شي درته خو ته هغه خلک سره د نیش دی هیر رښتاو دی نه چې راغله شي سره ته تکې دلای ملګری د پښتون ژغورنې ورځنګ دا د آئین خبره کو دا د امن خبره کو دا د شش ژوند خبره کو دا د شتګردین نه غوړي خو ته هغه خلک یې مې څه خبر سره ته پکړل هغه په وجود مې ورته چې تاسو دا د شتګردي مازین ځان کې د پښتانه دا ما دې ما نه مجره وي زه دې په دا خور نه غوړې پنځم نه در سره بزا جوچ کې در سره بزا خو مې مازین نه ستړي نه در ملګری ان شاء الله چې دنه مونایت پاک دنه مونایت اتحاد وی د کدا نن چې تاسو سره په یو میسج ورولای تا خو پنجاب ته چې د دنیا حکومت او مشکص نه کو دو ان شاء الله ته ذلیل درې می د پښتانه خورا تاسو ته وی دا د پښتانه سو کلی دو ته د پښتانه څخه په ځک کړای دی چې هغه پنجاب نه دی کړای ملګری دا انګریز واخنه د مشتز باندې کار سره دلتا خو په هغه وخت کې چې کله هم انګریز شخص وخیر هغه دلته نشاین نه پرته دی ورته اجي صاحب اجي میر زری خان فقیر اے پی ورته هو د دریا سبب دی نه نه ورته ورته وی چې کله هغه خار ده ته پته ورته پتا کړی و ملګری ان شاء الله ډېر مزدو وخت او شش ژوند درسي په غفورا تیرا درد دلی تیرا غم زپلی شولا په ما خبره مې سره کی مش دې اس کا قرباني کی یا ځانې قربان کوي دا مې د خپل خاطو ته رب قربان کوي مازی و دې ریاست او بل دې هیڅ پر نه قربان وي دا خو ماته دې هر قسم قرباني کوي مش تاسو تیار وي نو ان شاء الله دا مونږه مونږه جذبه او داسې میړانه داسې پښتونوالي وي لکه دا نن چې تاسو سره وکړلی مخکې مې دا خبره درته وکړه بیا یې درته تکراروم چې موږ د شپې د نړۍ حکومت شکست نه کوي په دا خبره باندې چې شکست ورلګې دا په دې خبره لګې پښتانې چیرې نه دی پړلګې د پښتانې د ځاړي تاریخ نه دی پته شوی او نه کوم راځلی شوې دي لکه موږ چې دغه ریاست کړل ملګری د شجوان شهر تیری دو انشاء الله مشتو زغوری پدا کې کدې سار خطر و مشتو سو ورته تیار وي که هر کس مشکل اټلا دو مشتو سو یو می تای وي یو نو سو وي یو ته ما دوی ډیر مهرباني شکریا ټول اپا دوسی